خپه وته وي ايته به خلکو هندوان مې مسلم لیکو ته به ګوري خرابوي خو دا حکومت چې راغی دا عمران خان او کامران خان ویختی ووزی وای ولی ما په شیرپا او په زور باندې زوی کړو په زور دی خلکو را لنه کو دی چې مچو په برسته ته ټول خدي خو دا واسکټ والنه تا واسکټ نه دا غلدی دی ټول غلدی راشه ته ورو کتارونه وګوره ها ما په زور کړو ناغه دای او باسه زما ته بدی او باسه چې دا شیرپا او کړو کانټی کو خو دورا دلو حکومت ما نو لیدلې چې را تیر شو ورو کې راشه ته خلکو دغه کار وګوره راشه ټکسونو ته وګوره راشه بجلی ته وګوره کینی بلې ټول واسکټو باندې 200 بل را دي 300 او په ما باندې 300 ټکس را دي او 200 او 300 او 300 دا بل دا ټکس په ما باندې تاسو شي دي خو ته سور په دامنو کې یو تسالی بچی نشته ها د چا کوالي و دا اسمان والي ما چې ګوټ کړی ما حکومت له 15 کال خو دوره غلط خلک ما نو لیدلې په یو یو جنازګا باندې زما ساجت ته چې دی 100 کروڑ روپۍ لګی په یو اتا ولا باندې دای په لکونو پیسې ولګولي او وته په درې دره روپۍ کې راځي چې درې کم ولې دا دی ته کوره خاصت کې سرسي پېکټه کې دی پېکټه په موټر وای چې را کو دیږي دوی سوا کنه لازم کې اغستې ده د بختای وی خو باسا د خدای ټولې پاته او ورسو شما د پخپل جی مخکې می سیاست کا سوچته کوم وطن پاته خیر پاو خصمې تعلق ما به پر خپل را منوم کړو خو ما په یو بل کړلې خپل مینو کړی یو زوی مې له شاعر صاحب زمان نو مېری صدور کاله ما کان ټیک نو دی دی چې دی تلاک حکومت زما زوی لرته ما ته دی دی وابلا کې مې نو تاسو به ته توري دی ما ته وی دی خو دی دلته کې مونږ غمن دلته مونږ امن غواړو امن کامن راځي خپخه انور دا ټول دی او بلتا دا غره ته مال او تر کو زتاله دای کی چې هغه وخت اوس افی بدید بیا بل ځای ته امن نه چنه وړو امن مونږ ته ټول حکومت مرکز کې دی.